اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خوگو شاگردانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید دے جی ټول بخیر خپسور کی بھائی زمونږ نننی سبق چې کوم دی هغه ستاسو د اردو د کتاب په صفحه نمبر 13 باندې دی۔ نن موږ وایو پیراګراف نمبر 1۔ مونږ سبق شروع کړی د معزن رسول حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ د زندګۍ متعلق دغه مختلف واقعات هغه مونږ ڈسکس کړل۔ اوس چې کوم دی صفحه نمبر 13 پیراگراف نمبر 1۔ شام کے معرکوں کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہی کے گاؤں خولان میں مستقل سکونت اختیار کی۔ ایک رات خواب میں دیکھا کہ حضور فرنور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرما رہے ہیں، اے بلال، کیا ابھی وقت نہیں آیا کہ زیارت کے لیے آؤ؟ اس خواب نے عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دماغ و دل جھنجھوڑ ڈالا۔ بیتابی اور بے قراری سے انہوں نے مدینہ منورہ کا رخ کیا۔ روضہ اقدس پر حاضر ہوئے تو صبر کا دامن چھوٹ گیا اور اس قدر روئے کہ دیکھنے والوں کی آنکھوں سے بھی عشقوں کا ایک سیلاب جاری ہو گیا۔ اس موقع پر حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہم بھی موجود تھے۔ اپنے محبوب کے جگرگوشوں کو سینے سے لگا کر بار بار ان کا منہ چومتے۔ انہوں نے خواہش کی کہ بابا بلال کل فجر کی اذان روضہ رسول پر آپ دیں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ اپنے آقا کے جگرگوشوں کی خواہش کو کیسے ٹال سکتے تھے؟ فجر ہوئی تو روضہ رسول کے قریب اذان کے لیے کھڑے ہو گئے۔ سارا مدینہ ان کی اذان سننے کے لیے امڑ آیا۔ جو ہی انہوں نے اذان دینا شروع کی، مدینہ منورہ کی پوری فضا میں حشر برپا ہو گیا۔ جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روضہ رسول کی طرف انگلی کا اشارہ کر کے اشہد ان محمد رسول اللہ کہا تو پردہ نشین خواتین بھی بیتاب ہو کر گھروں سے باہر نکل آئیں۔ روتے روتے لوگوں کی ہچکیاں بن گئیں۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ہادی برحق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آج ہی وصال فرمایا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کے بعد مدینہ منورہ میں ایسا دلدوز اور پر اثر منظر آج تک کبھی دیکھنے میں نہیں آیا۔ گو بچوں، پدی پیراگراف کی بلال رضی اللہ تعالی عنہ د شام د مارکو نه پس هم اغزه کی یو غلې او پاغه کی چې کوم دغه سکونت اختیار کو، مطلب پاغه کی اوسدل شروع داغی نمو خولان۔ شام کے مارکوں کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہی کے گاؤں خولان میں مستقل سکونت اختیار کی۔ د شام د جنگون نه پس مارکا ویلې کیږي جنگ تا د جنگون نه پس حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ د هغه ځای یو کلی او چې داغی نوم خولان او پاغه کې همیشه د پاره د اوسېدو اراده وکړه او هغه ځای کې اوسېدل شروع کړل۔ ایک رات خواب میں دیکھا کہ حضور فرنور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ یوزل نشپی دے خوب بینی چې په خوب کې ورته محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ورته راغی او تب ورته وی چې اے بلال کیا ابھی وقت نہیں آیا کہ زیارت کے لیے آؤ؟ او ورته وی چې اے بلال ولی وس وقت نه راغلی چې ته زما سره د ملاقات یا حاضری یا دیدار د پاره چې کوم نه هغه ته راشي۔ د زیارت ویل کېږي حاضری دینا یا دیدار کرنا، لیدل قتل۔ اس خواب نے عاشق رسول کا دل و دماغ جھنجھوڑ ڈالا۔ هغه خوب چې کوم دی د بلال رضی الله تعالی عنہ زړه او مازغه را یخ کړل۔ بیتابی اور بےقراری سے انہوں نے مدینہ منورہ کا رخ کیا۔
بے صبرۍ باندې و بے آرامۍ باندې هغه چې کم دی د مدینه منورې طرف ته روان شو. رخ کرنا کسی کی طرف د یو طرف ته روانېدل. روض اقدس پر حاضر ہوئے تو صبر کا دامن چھوٹ گیا. چې کله مسجد نبوي ته راغی او بیا چې کوم دی زموږ د پیغمبر روضې ته راغی، مسجد روض اقدس ویل کېږي زموږ د پیغمبر روضې ته، په کوم ځای کې چې هغه دفن دی په مسجد نبوي کې. نو چې کله هلته راورسېدو نو هغه صبر چې کوم دی هغه تمام شو. صبر کا دامن چھوٹ گیا یعنی صبر ختم ہوا. اور اس قدر روئے کہ دیکھنے والوں کی آنکھوں سے بھی عشقوں کا یا اشکوں کا ایک سیلاب جاری ہو گیا. دمرای وجړل چې په غزه کې کم لیدلو والو کم نور صحابه کرام په غزه کې موجودو، اهل مدینه په غزه کې موجودو، دا غوی هم د سترګو نه د اوښ کو سیلاب چې کم نه روان شو. اشک ویل کېږي اوښ کو ته آنسو. اس موقع پر حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین بھی موجود تھے. په دغه موقع باندې زموږ د پیغمبر علیه السلام وصی حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ موجود ہوں. اپنے محبوب کے جگرگوشوں کو سینے سے لگا کر بار بار ان کا منہ چومتے. د خپل پیغمبر خواږه نسی جگرگوش ویل کېږي فیار ہوتا، خواږه نسی به د خپل سینې سره کلک لګول او بار بار به چې کم دی هغوی په مخ باندې ښکلول. انہوں نے خواہش کی کہ بابا بلال کل فجر کی اذان روض رسول پر آپ دے. هغوی د خواهش اظهار وکړو او ورته وی چې بلال زموږ خواهش دا دی چې سبا له سحر اذان چې کم دی هغه تو وکړي. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آقا کی جگرگوشوں کی خواہش کو کیسے ٹال سکتا تھا. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ زموږ د پیغمبر خوږو نوسو ته کله انکار کولی شو؟ ٹالنا، انکار کرنا. فجر ہوئی تو روض رسول کے قریب اذان کے لیے کھڑے ہو گئے. چې کله سحر شو، فجر ویل کېږي سحر ته، نو زموږ د پیغمبر د روضې خوا ته ودرېدلو د څه دپاره؟ د اذان دپاره. سارا مدینہ ان کی اذان سننے کے لیے امڑ آیا. ټول د مدینه خلک چې کم دی د اذان اورېدو دپاره را جمع شو. امڑ آنا جمع ہونا، خلک یو ځای ته را جمع کېدل. جو ہی انہوں نے اذان دینا شروع کی، څنګه چې هغه اذان شروع کو، بانگ شروع کو، مدینہ منورہ کی پوری فضا میں حشر برپا ہو گیا. نو د مدینه منورې په ټوله فضا کې یعنې په ټوله مدینه منوره کې حشر یو فضا هغه چې کوم دی جوړه شوله. حشر ویل کېږي د قیامت منظر، د قیامت ته، د قیامت ورځ ته. نو داسې د خلکو اوسان خطا شو چې په خلکو سم قیامت راغی. جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روض رسول کی طرف انگلی کا اشارہ کر کے اشہد ان محمد رسول اللہ کہا تو پردہ نشین خواتین بے بیتاب ہو کر گھروں سے باہر نکل آئی. چې کله حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ په اذان کې دا کلمه وی چې اشهد ان محمد رسول الله او روض رسول ته کوم دغه اشاره وکړه، نو کمی زنانه چې پرده کې ناستې وي، کمی چې په کورونو کې کمی زنانه پرده نشین، هغه زنانه کم چې د پردې نه شاته وي هغه هم چې کم د خپل کورونه هغه رالی. دا وجه سوا د صحابه کرامو زموږ پیغمبر سره ډیر زیات محبت او چې کله نبی علیہ السلام موجودو په هغه ټایم کې ژوندی او بلال رضی الله تعالی عنہ به چې کوم دی اذان کو، نو هغه به اشاره کوله زموږ پیغمبر علیه السلام ته اشهد ان محمد رسول الله به وي. نو د خلکو هغه جذبه او د خلکو هغه شوق هغه د کتلو قابلو، جذبه دید نی چې ورته ویل کېږي، دید دیکھنے کې قابل. نو چې کله هغه پات شوی او بلال رضی الله تعالی عنہ دغه فقره ادا کړله، نو خلک دومره په جوش کې راغلی او هغه منظر ته مخې ته راغی چې خواتین زنانه هم چې کمې پردونه بهر ته راوتلې. روتے روتے لوگوں کی ہچکیاں بند گئیں. په جړا جړا کې دا وی چې کم هچکې دي هغه بند شي، مطلب دومره وجړل چې هغه جړا په اخره کې سٹاپ شولا. ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ہادی برحق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آج ہی وصال فرمایا. او داسې منظر پیش کېدو د اذان په دې ټیم کې او دا خفګان او دا درد دومره سیواو چې خلکو ته دا محسوسېده چې کله چې نبی علیہ السلام ورجنن دنیا نه تللی دی. مطلب کم چې د نبی علیہ السلام د مرګ هغه سخته وه، هغه ګرانه ورځ وه، هغسې منظر چې کم دی په دغه ورځ باندې و. کہا جاتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی
रहलत के बाद मदीना मुनव्वरा में ऐसा दिलदोज़ और पुरअसर मंज़र आज तक कभी देखने में नहीं आया। तारीख़ की दा खबर लिखल शवी दा खलक दा खबर कई कि ज़मूंग द पैगम्बर द वफ़ात न पस प मदीना की दग शान च कम दे द दिल आज़ारई मंज़र द असर न डक मंज़र च कम दे हक़ प नज़र बाने नौ रागले। खुगो बचो नन दफ़ारा दा सबक ज़मूंग द पुरो द खपल सेहत ख्याल साथई। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।